بسم الله الرحمن الرحيم طالب جان دا كنز دا كتاب الصلاة سبق ده منغا دا ابو اقسام او پده كي ما لا يجوز او يجوز ماني مسألة شروع کرده و ديزه تورا سيدو چه وبما ان دائم فيه نجسون بما ان دائم فيه نجس ان لم يكن عشرا في عشر فلگو اندو بو کی چھ نجاست پروتی نہ پدیو دس نکی گی و الا او کدا سنوی بلکہ لس پلس کی وی تولن و عرضن لس لس گزوی فهو كالجاري نو دا ولاړ اوبه بیا په شان دا جاري اوبو دي نو بیا د دې باره کې یو خبره دادا چې لس پلسو کې وي نو عام مشایخو اغا د مساحت والا گز مراد اغسته ده او د اسانتیا ده پارا بعضی مشایخو د کپڑو گز مراد اغسته ده بارحال دا پشان د جاری اوبو دی بیا نو جاری اوبو چی دی کم اوبو تاوی لکھی گی نو وی دا آغا اوبو دی ومتن کې وای مایوز هبو بتب نتن شډه کې ځان سره وړي لاندې ناکیت لیکلي دي مالا تکرر استعمالو هو چې استعمال نه متکرر کی لاندې محشل لیکلي دي چې عرف او عادت کې خلق کموبوت جاری وای او بیا په حاشیه کې لیکلي دي چې وهو الاصح صحیح خبر هم د غدره مده بیا چورف او عادت کی کمشت جاری وی لکی گی دا بجاری وی فیتوزع من ہو دا غی جاری و بولا با دست کی دیشی ان لم یرا اثرو ہو ہو کدھا گندگی اثر پا کنخ کاری اثر سمانا لون طعم او رائحا چیز کسما اثر دا گندگی پا کنوی آن دا دین معلوم شوا کدھا گندگی اثر پا کنخ کاری بیا پیو دست نارواوی اس دا مسئلہ دا چکل گندگی ور پروزی تو صرف آغاز ایو پلیتی چکم زی کی پریوتی ویک او کنا اغم پلیت ندے دا یو مسئلہ دا نو وی که دا گندگی دا سیوا جی بستر گخکاری بیا چکم زی تور پریوتی دا نو آغازه پی پلیت شوه ده و که پستر گنخ کاری نو مای جاری کی بینه پلیتی او عام مشایخ ایرا کوئی چه کم زی که گندگی ور پریوت ایده پلیتی گی خوی فتوه پا دیده چه دانه پلیتی گی چه کل لس پلسو کی بی مطلب غټ تالاب دی نو بیا په دغه ځای کې نه پلی کېږي لګ ٹھیک شو هغه چې کوم ځای کې پریوتې دی هلته هم نه پلی کېږي هر طرف نه ورته سکولی شي الم یرا اثره دا اثر تشریح په خپله کنز ملا کړی ده وهو طعم او لون او ریح اوس وایي طالب جان وموت ما لا دم له او په بو کې دا هغه سیز مړ کېدل چې پاغي کې سره وینې نه وي او کوي بيدون کې وینې پکې نه وي ٹھیک شو او ولاړې وبوي لګي غوندې وبوي پای کې پروزي نو لا یو نه جسو هو دا نه پلي ته یو بولره ٹھیک شو
امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ پدې کې موږ سره خلاف کوي د قبر نه علاوه د نور سيزونه چې دي دا پلید غني او دای د پاره یو قاعده وای وای ان التحریم یو سیز چې حرامي خلا به طریق الکرامه د کرامت په جنا د عزت په جنا آیت النجاسه دا دلیل د پلیدوالی دی انسان هم حرام دی کنه غوخه خلل خلکه په تیر کې کرامت پانه دی نو دا پلیت نه دی دا د امام شافعی صاحب دلیل دی او زمونږ دلیل دا دی سلمان فارسی د زیلترانو روایت دی چې نبی علیہ السلام نه دی لوخی باره کې تپوس شو چې پای کې خوراک او سکای کی او داسې شی په کې مړ شي جای کې بدون کې ویره نه وي نبی علیہ السلام فرمایي خوراک سکا کو دس ټول حلال دي ٹھیک شو او بیا بل خبره دا چې دی کې وینه زګه نشتا چې دی ټول مربو کې اوسېږي او د وینه والا شی چې دی په اوبو کې نشي اوسېدې ٹھیک شو نو اموتو ما مرکی دل دا غسیز لا دم لہو چی بیدن کی وینے نوی فی ہی پدیو بوکے دا فی ہی دیر باز علماء اسی توہم گندے کڑے چی دا دا دی معدن دے دا اوبو چی دی دا دی کب او دا دی سیزنو دا پارا معدن دے معدن دے خپل زے دے نو دا غیر آئے بیدا دا کدا کب باہر زے کی مڑی بل زے کی او بیا دی اوبو کی وال چور اوبو پلی تھی گی خدا خبر صحیح نه ده لکه د د او به چې د پوزېټیګ نو دا کاوه ده چې د کې بدن کې وینه نشته کل بقې په شان ده لکه سو لکه ماشه او ذباب لکه مچم او زنبور او مچه او العقرب لړم او سمک او کب او زبده چنده خو سرطان سرطان هغه کني قبر لا ينجسو ابن پلیتای دیکھ شو تیرے بیان دوبرا بڑی ریخدا مائے مستعمل و سبو